زه په دې خبره قسم خورم چې په صدقه باندې مال نه کمیږي. بس زه قسم خورم په دې خبره چې څوک صدقه ورکوي په صدقه مال نه کمیږي. بس په دې زه قسم خورم چې په صدقه به مال کم نشي. امونږ خو وایو چې کومه صدقه ورکړه بس دا لږې دي نه که دا زه ورکړم نه څه دا 4000 روپۍ دي نه که په 2000 ځان له تروړه والمه په 2000 غریب خو لاړې که نه ختمې نه شوې نه که نه. نبی علیه السلام فرمایي زه قسم خورم چې دا مال به نه کمیږي چې کوم سړی صدقه ورکړي په صدقه الله مال نه کمی. نو چې کس ته راغی وي ما د الله د رضا دپاره معاف که ما د الله په نوم معاف که بس دې سړي ته معافي کوه ښه. رب العالمین وایي چې تا دې راغې تاله او تا دې معاف نه کو دې تا ته خپله عاجزي وایي او تا تخپل پیمانتیا ظاهری نو وی تا به زه بیا معاف نه کم ورې ښه تا به زه معاف نه کم ښه. داسې یو ورځ به مونږ مختورن د الله مخې له ورځو مونږ ته به هم د معافۍ ضرورت راځي. ډېر مختورن به یو ډېر ستومانه به یو د الله مخې ته به ودرېږو د معافۍ ضرورت به هم راځي. چې خپل هم د معافۍ امید شته نو پکار ده چې بل هم معاف کوو بل هم معاف کوو د معافۍ صفت ځان کې پیدا کړو معافۍ صفت ځان کې پیدا کړو. نو ورځ را روانه ده د هغې نه مخکې تیارې ځان له وکړو. نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو ته علم دی چې د قیامت سخته ورځ را روانه ده تاسو ته پته ده څومره سخته ورځ به احادیثو کې د هغې منظر بیان شوی دی. ټول خلک به سوري پسې ګرځي ونه به نه وي بوټې به نه وي لوړه به نه وي جوره به نه وي غر به نه وي د پټېدو ځای به نه وي داسې یو چټلي میدان به وي سیډونو ته به ملایک ولاړ یو په منځ کې به خلق جمع شوي او حساب کتاب به شروع هر سړی به وایي زما نمبر دی او زما پیشي ده او زه مخامخ کېږم. داسې سخته ورځ ده په دغې ورځ به هر سړي ته د سوري ضرورت دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ظل المؤمن یوم القیامه په دنیا کې خو هر سړي ته سوری میلاویږي چېرته د ونې د لاندې ودرېږي چېرته د آبادي د لاندې ودرېږي او چېرته د پکي د لاندې کینو خو ظل المؤمن یوم القیامه سوری د مؤمن په ورځ د قیامت صدقته دا به هغه صدقې چې کومه ده په دنیا کې ورکړې ده دا به د آخرت کې سوری دا صدقه به د سوری په میدان محشر کې دا به پتا باندې سوری کوي کومه صدقه چې د دنیا کې ورکړي. ذکر رب العالمین فرمای انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعه سوداو کې د الله سره خو مخکې د هغې ورځې نه چې بیا به اغستل خرڅول نه